السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول لرې روغ اوسئ. د سیسیز د کلاس 7مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسې آوټلاین پراپرټي باندې غږیږو. آوټلاین او بارډر سیم دي. دې کې موږ سره د دې چې کوم پراپرټیز دي هغه هم موږ سره یو شان دي، ډیر کم فرق کوي، خو د استعمال چې کوم ډول دی هغه موږ سره جدا دي. نو راځو که چېرته موږ د آوټلاین پراپرټیز ته راشو، په دې کې لومړنی لکه موږ سره چې بارډر کې آوټلاین ویډ دی، یعنې د آوټلاین هغه پیړوالی به تاسې ورته لیکي چې څونه د پیړوالی ولري. دا تاسې په پکسل هم لیکلی شئ، نور موږ سره د اندازې کولو واحدونه چې په هغه باندې هم لیکل کیږي. بل موږ سره آوټلاین کلر دی. آوټلاین د کوم رنګ ولري، کلر نیم هم تاسو لیکلی شئ، د رنګ نوم هم لیکلی شئ، او هیکزاډیسیمل کې هم تاسو ورته رنګ لیکلی شئ. آوټلاین سټایل دی. سټایل هماغه لس سټایل دی چې موږ د بارډر لپاره استعمالو، چې هغه نه ما تاسو سالډ، ډاټډ، ډیشډ، ډبل ویلیو، نن هم ویلیو، صرف مکس پکې نشته. راځو مخکې هغه هم ګورو او عملاً پرې کار هم کوو. مخکې ځو، دې کې یوازینی پراپرټي چې اضافه ده هغه موږ سره آوټلاین افسټ دی، چې دا موږ په آوټلاین کې لرو، په بارډر کې موږ سره نشته. مخکې ځو اگزامپل ته راځو. که چېرته موږ سره په صفحه کې داسې یو پاراګراف موجود وي او د پاراګراف ته موږ یو بارډر ورکړی وي او اوس غواړو د دې د پاسه موږ بل همدغسې یو بارډر ورکړو یا آوټلاین ورکړو، نو موږ نشو کولی په یو پاراګراف باندې دوه بارډره واخلو. نو د هغه لپاره موږ بیا له آوټلاین څخه استفاده کوو. چې کله موږ آوټلاین ورکړو نو موږ سره آوټلاین په دې شکل سره راځي، او د لپاره چې موږ کوم کوډ لیکو هغه به موږ سره په دې ډول وي. لومړی به د آوټلاین هغه ویډ راځي، یعنې د هغه به پیړوالی چې هغه 2 پکسله موږ لیکلی. د آوټلاین سټایل راځي چې هغه کې موږ سالډ انتخاب کړی، تاسو کولی شئ ډاټډ انتخاب کړئ، تاسو کولی شئ ډیشډ انتخاب کړئ، ډبل انتخاب کړئ، او هغه کوم سټایلونه چې ما تاسو تشریح کړی هغه تاسو کولی شئ دلته استعمال کړئ. آوټلاین کلر دی. هر رنګ چې تاسو ورکول غواړئ آوټلاین ته ورکولی شئ. ما ورته رد لیکلی. اوس د دې بارډر او د دې آوټلاین ترمنځ چې کوم ګیپ دی یا کومه فاصله ده چې موږ سره راځي هغه د آوټلاین افسټ له لارې راځي. یعنې چې کله موږ افسټ ورته ټاکو چې د دې دواړو ترمنځ فرق څونه وي هغه موږ ورته آوټلاین افسټ اخلو او هلته ورته اندازه ټاکو. د دې استعمال هم همدغه دی چې کله موږ غواړو دوه شیډ استعمال کړو، یعنې مخې ته د یو رنګ یو شاته د موږ دلته موږ سره بل رنګ وي او د دواړو ترمنځ فرق وي، موږ بیا د آوټلاین او بارډر څخه استفاده کوو. لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې په یو ټیک باندې موږ 2000 بارډر نشو لګولی، نو د هغه لپاره موږ بیا له آوټلاین څخه کار اخلو. نو راځو د آوټلاین لپاره چې موږ سره کوم سټایل دی، لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وي همغه سټایلز دي کوم چې موږ بارډر لپاره استعمالو. لومړنی موږ سره سالډ دی. سالډ کې به تاسو سره دغسې یوه کرښه درکوي. ورپسې موږ سره ډاټډ دی. ډاټډ کې به تاسو سره ټکی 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 راځي، او ورپسې موږ سره ډیش دی. ډیش کې به موږ سره ډیشونه راځي، او همدغسې موږ سره ډبل دی چې آوټلاین ته تاسو را ډبل کرښې درکوي، او موږ سره نن دی چې کله موږ غواړو آوټلاین نه وي نو سټایل کې ورته نن لیکو. او له دې نه علاوه موږ سره بارډر کې مکس و، هغه مکس موږ په آوټلاین کې نشو استعمالولی. دې کې بیا موږ سره ګروف دی چې دا ما تاسو ته نه دی ویلی، او دا تاسو خپله تجربه کولی شئ. سټایل کې ورته ولیکئ نو تاسو بیا په فرق پوه شئ. دغه ډېر زیات استعمالیږي. نو دا ما تاسو ته نه دی ویلی. بل موږ سره رج دی، دا هم تاسو آوټلاین سره استعمالولی شئ. انسرټ دی، آوټسټ دی، دا تاسو کولی شئ له آوټلاین سره استعمال کړئ. خپله یې ورکړئ، د سټایل مخې ته یې ورکړئ، تاسو سره به پته ولګي چې تاسو ته په کوم شکل سره ښودل کېږي. نو راځو آوټلاین شارټ هینډ ته. لکه څنګه چې موږ سره بارډر کې شارټ هینډ و، یعنې که چېرته زه دغسې یو آوټلاین جوړول غواړم د هغه لپاره به چې کوم زه آوټلاین ویډ اخلم چې هغه 2 پکسله لیکم، همدغسې که د هغه سټایل اخلم چې سالډ لیکم، او همدا ډول د هغه موږ کلر اخلو چې بلو موږ لیکلی. که دغه درې واړه ویلیوز موږ یو ځای ورکولو غواړو نو هغه ته وایي شارټ هینډ. د آوټلاین شارټ هینډ هم هماغسې دی لکه موږ سره چې د بارډر دی. آوټلاین به لیکو، لومړنی به ویډ ورله ورکوو، بیا به ورپسې سټایل ورکوو، سټایل نه وروسته به ورته رنګ ورکوو. کله چې سیف کړو، سفر یې لوډ کړو، نو موږ سره به هماغسې ریزلټ راکړي لکه څنګه چې موږ سره دغه سټایل کې راکړي. نو تاسو کولی شئ د کوډ د لنډوالي لپاره له دې ته کار واخلئ. نو دا موږ سره د آوټلاین هغه اړوند مهم موضوعات و. زه اوس عملاً دا څه چې موږ وویل پر دې باندې کار کوو چې دا موږ اصل کې څنګه استعمالولی شو. نو زه خپل ایډیټر ته راغلم. د تیر په څیر ما دلته یو HTML فایل اخیستی د outline.html په نام باندې، او دغه فایل کې چې موږ سره څونه د HTML مهم ټیګز دي هغه ما لیکلي،
د دې چې کوم سټرکچر دی ډاک ټایپ مونږ ویل چې براوزر په دې پوهیږي دا مونږ سره کوم رقم ډاکومنټ دی HTML ټیګ خلاص شوی دی بیا پکې هډ ټیګ دی هډ کې دنه مونږ سره ټایټل ټیګ دی او بیا دلته مونږ سره سټایل ټیګ دی د CSS لپاره مونږ اخسته او دلته مونږ سره بیرته هډ ټیګ کلوز شوی دی باډي ټیګ هم اخسته باډي ټیګ کلوز دی او اخر کې مونږ سره HTML ټیګ هم کلوز دی هم اوس راځو چې کوم مونږ سره د آوټلاین اړوند خبرې دي هغه باندې کار کوو کله تر راشم زه پی یو پاراګراف واخلم او ورته ولیکم this is my first paragraph او همداسې کاپی کړم او ورته ولیکم چې this is my second paragraph دا سیف کړو سیف کول نو سره شو براوزر ته ریفرش نو دلته موږ سره کوم لینک نشته لومړی به موږ لینک راوړو نو د لینک راوړلو لپاره ما تاسو ته مخکې هم ویلو چې تاسو به فایل باندې رائټ کلیک کوئ کلیک کول نور څه به راشي دلته کاپی فول پات او له هغه نور څه به دلته راشي رائټ کلیک پیسټ انټر به پریس کړئ نو تاسو سره به کوم دغه چې تاسو فایل تاسو خلاص کړئ کوم تغیرات مو راوړي هغه به دلته راشي اوس راځو د آوټلاین څخه کار اخلو لومړی زه دلته یو بارډر ورکوم کچیرته مونږه بارډر ورنکړو نو مونږ سره آوټلاین هم لکه د بارډر کار کوي ګوره زه راځم لومړی ورته آوټلاین ورکوم نو ما پاراګراف ټیګ انتخاب کړو او د CSS کوم باډي ټیګ دی هغه ما شروع کړو اوس پکې لیکم چې ما سره آوټلاین او د چې کوم ویډ دی هغه راکا 100 پکسله 2 پکسله دا مونږ له انتخاب کوم دغه سره راځو آوټلاین کلر راکا سټایل راکې نو سټایل لپاره ورته سولید لیکم او همدا ډول راځو آوټلاین مونږ سره چې راکا کلر راکا نو کلر کې زه ورته ریډ لیکم کنټرول اس ټیپ کوم سیب کول نو څه چرا شو پاڼه ریفرش کړو تاسو ګورئ چې موږ سره هماغه لکه د بارډر غوندي راغله اوس راځو دینه بارډر هم ورکون ولا موږ ته خپه تولګي چې موږ د آوټلاین سره لپاره استعمالو نو همدغه موږ سره پی ټیګ د بارډر موږ شارټ هاند کې لیکو نو لیکو چې بارډر لیکول نو ورته لیکو چې دا د موږ سره 2 پکسل وی سولید دی وی او کلر دی ورته ریډ وی او دلته راځو دله چې کوم کلر موږ ورکړی دا ورته گرین کوو کنټرول اس سیب میکرو راشو ریلود نو تاسو ګوره چوز موږ سره لاندې چې کوم دی هغه ریډ کلر کې بارډر دی او ورپسې بیا موږ سره گرین کلر کې بارډر دی دته آوټلاین ویل کیږي اوس کچې ته غواړم د دې دواړو ترمنځ فرق ورکړم نو هغه لپاره موږ افسټ استعمالو افسټ لپاره راځو دلته چې موږ سره د آوټلاین کوم دغه دلته راځو لاندې او ورته لیکو چې آوټلاین هغه نو ته افسټ لیکو ورته افسټ کې ورته مثال د 15 پکسل لیکم کنټرول اس سیب کول نو چې راشو ریلود نو تاسو ګورئ چې دواړو ترمنځ دلته اوس د بارډر او د آوټلاین ترمنځ یو ګیپ او یا هم یو فاصله پیدا شو چې دته افسټ ویل کیږي تاسو کولای شئ سټایلونه ورته بدلوي زه د لک کومه 3 پکسل شو سټایل هم ورته بدلول شي رنګ هم ورته بدلول شي د چې کوم پیړواله دی هغه هم تاسو ورته اضافه کولای شئ نظر اعظم سولید په ځای ورته ډاټ لیکم کنټرول اس سیب راشو ریلود نو تاسو ګوره د کوم آوټلاین د موږ سره هغه ډاټ راغی کچې د زراشم د دې کلر بدل کوم ورته مثال ورته کوم بلو کنټرول اس رالو پاڼه ریلود نو تاسو ګوره چې موږ سره هغه نو بلو رنگ کې راغی نو دا تاسو کولای شئ د دې کوم سټایلز دی او د دې کوم کلر دی او نور پیړواله د هر تاسو بدل را بدل کړئ اوس ګورئ چې دا ټول مونږ یو ځای څنګه لیکل شو مثال زه غواړم دا ټول درې کرښې دي مونږ سره دا ټول په یو ځای ولیکو نو د هغه لپاره به مونږ چې کو یوازې به آوټلاین لیکو آوټلاین لیکول نو به کالنه چو ورته لیکو چې مونږ سره 3 پکسل چوي آوټلاین دی د هغه چې کوم سټایل دی هغه د سولید وي او چې کوم کلر دی هغه د موږ سره گرین وي کنټرول اس سیب کول نو څه کلر راشو ریلود نو تاسو ګورئ چې هماغه سټایل چې موږ ورکړو هغه دلته اپلای شوی دی نو دا موږ کولای شو په یو لاین کې هم ورکړو او زموږ د کوډ چې کوم استعمال دی هغه به کم شي نو دا موږ سره د آوټلاین اړوند هغه موضوع وا په دې هیله چې موضوع مو اخیستی وي په درس پوه شوي وي که څه ستونزه وي څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي ما له کمنټ کولی شئ تر بیا چې راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان